د ولس مشر غنی او عبدالله ترمنځ د سیاسي جوړجاړي جزئیات. تولو نیوز د اشرف غنی او عبدالله ترمنځ د سیاسي هوکړه لیک هغه نسخه ترلاسه کړې ده چې په حکومت کې د دواړو لورو د ونډې او همدارنګه د ښاغلي عبدالله او هغې ته د نږدې کسانو د ونډې په اړه جزئیات ذکر شوي دي. په دغه هوکړه لیک کې د دولت عالي شورا او د مصالحې عالي شورا د ریاست مقام رامنځته کیدل ذکر شوي دي. په هوکړه لیک کې راغلي دي چې د دولت عالي شورا چې له سیاسي مشرانو او ملي شخصیتونو جوړه ده د سیاسي اجماع لپاره رامنځته کیږي. د دغه هوکړه لیک پر بنسټ دغه شورا په مهمو ملي مسایلو کې ولسمشر ته مشوره ورکوي. د دغه هوکړه لیک پر بنسټ بل جوړښت د مصالحې حالي شورا ده چې د ریاست به ښاغلی عبدالله ته ورکول کیږي. د دغه سند پر بنسټ ښاغلی عبدالله به 15 مرستیالان لري چې د ثبات او همپلن ډلې څخه به وي او د مصالحې شورا نور مرستیالان به له ولسمشر سره په مشوره معرفي شي. په دغه سند کې همدارنګه راغلی دي چې د دغه شورا رئیس یعنی عبدالله د دغه شورا جوړښت د ولسمشر لورو او سیاسي مشرانو د ملي شورا دواړو مشرانو مدني ټولنې او د هیواد له مخکښانو سره په مشوره به وي. په دغه سند کې د ښاغلي عبدالله د واکونو په اړه راغلي دي چې هغه د سولې بهیر مشري، د مصالحې عالي شورا د غونډې مشري او دغه شورا چارواکو، اجرایوي او اداري کارکوونکو او همدارنګه د سولې په چارو کې د دولت په وزارت د چارواکو د ګمارلو صلاحیت به ولري. د ملي مصالحې شورا به د سولې اړوند چارو واکونه تثبیت او تصویب او رهبري کړي. په هوکړه لیک کې راغلي دي چې د ملي مصالحې شورا پریکړې او تصویبونه به د رایو له اکثریت او هیواد ملي مصالحې ته په کتو سره نیول کیږي او دغه پریکړې او تصویبونه به وروستي وي او دغه عملي کیدل لازمي دي. د دغه سند پر بنسټ ولسمشر غني د اړتیا په صورت کې د ملي مصالحې شورا مشورتي غونډه راپولي. د دغه شورا د دندو په اړه راغلي دي چې د دغه دندې د دولت له اړوندو ادارو سره په همغږۍ د سولې په چارو کې د ملي سیمه ییزې او نړیوالې اجماع رامنځته کیدل، د سولې د پرمخته بیولو لپاره د نړیوالو مرستو جلب او ملاتړ، او د سولې له ټینګښت وروسته د بیا رغونې لپاره د نړیوالو مرستو جلب دی. د دغه هوکړه لیک پر بنسټ د ښاغلي عبدالله لپاره د سولې په اړوند په ټولو مراسمو کې امنیتي تابعیاوي، د هیواد دویم کاس تشریفات او ځایګای په پام کې نیول کیږي. د هغه مرستیالان له پروتوکول، امنیت او له دولتي تشریفاتو برخمن دي. په هوکړه لیک کې د ملي مصالحې عالي شورا د یوه خپلواکه بودیجوي واحد په توګه یادونه شوې ده او ویل شوي دي چې د ملي مصالحې شورا بودیجه د حکومت لخوا تمویل کیږي، خو ذکر شوي چې د سولې د چارو د ښه پرمخ بیولو لپاره له نړیوالو مراجعو مرسته ترلاسه کوي. د دغه هوکړه لیک پر بنسټ ښاغلی عبدالله به د دغې شورا د بودیجې د لګولو اجرایي واک به ولري او له څېړنې مستثنا نه دی. د دغه سند پر بنسټ دغه شورا له سیاسي مشرانو، ملي شخصیتونو، د ملي شورا له استازو، د بېلابېلو سیاسي طبقو له استازو، ټولنې، مدني ټولنې، ښځو او ځوانانو څخه متشکله ده. په سند کې راغلي دي چې دغه شورا دوه برخې لري، عمومي ټولګه او مشرتابه کمیټه. د دواړو برخو واکونه او دندې شورا د داخلي دندو اصول کې تنظیمیږي. د ولسمشر د فرمان پر بنسټ جنرال عبدالرشید دوستم ته د مارشلۍ رتبې ورکړه او همدارنګه دولت به عالي شورا او د ملي امنیت شورا کې د غړیتوب، دوهم په کابینه کې 50% ونډه او د والیانو په ګمارنې، ګوښه کولو او تبدیلۍ کې د لیدلوري، توافق او وړتیا د موجوده دلایلو مشورې پر بنسټ ترسره شي. همدارنګه د کورنیو چارو وزارت، عدلیې وزارت، د کار او ټولنیزو چارو وزارت، کډوالو او راستنېدونکو چارو وزارت، ترانسپورټ وزارت، اقتصاد وزارت، کرنې او اوبو لګولو وزارت، لوړو زده کړو وزارت، د سرحداتو قبایلو چارو وزارت، سوداګرۍ او صنعت وزارت، مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي وزارت هغه بنسټونه دي چې ولسمشر غني عبدالله ته وړاندیز کړي دي.